نن بیا په چمن کې یو واقع پیښه شوې ده چې زموږ د یو خور، زموږ د یو مور، زموږ د یو عزت، زموږ د یو ناموس باندې د ملیشیا ټکان شوي دي. یو زنانې په نس کې ویشتلې ده. موږ و ځان ته غیرتمن وایو، د دې وطن برېتور و شملور و ځان ته وایو. نن زموږ پر عزت و پر ناموس باندې حمله شوې ده. دویمه خبره دا ده چې د افغانستان و د پاکستان پر ډیورنډ لاین باندې سیمې خاردار پاسلو دارا شروع سو وسم کار باندې شروع دی. په دې اویا کال کې زموږ و د دې افغانستان د سیمې په مابینځ کې حایل و رکاوټ نه و. د دغه وطن سره زموږ اسلام تړلی دی، اسلامي رشته مې د زموږ اسلامي ورور دی. دویمه خبره، دغه قوم چې پروت دی د میل در پله پورې یا در کندهار پورې، دا ګرد یو قوم دی. هیڅ فرق په دې کې نشته. که څوک فرق کوي هغه د یو غرض په خاطر باندې کوي. دا یو قوم دی. دلته آبادي داسې سره اغوستې ده. یو کور دی، ګیټ یې په چمن کې دی، بل ګیټ یې په افغانستان کې دی. په دا چمن کې داسې کورونه شته، ما په خپله لیدلی دي. دغسې ده که نه ده؟ او بله خبره واوره چې ډېر قومونه دي، قوم و کلی په دې خوا پروت دی، د پلارو د نیکۍ درې په اخوا ده. او درېیمه خبره دا ده چې زموږ د دې قوم په مابینځ کې یوازې د کاروبار مسله نه ده، د رشتې مسله ده. د چمن په زرهاو رشتې په کندهارو، په میلو، په بولدکو، په بیش کې دي، او د بیش په زرهاو رشتې په دې خوا دي. مور هلته ده، لور دلته ده، مور دلته ده، لور هلته ده. د دې په مابینځ کې سړی سیمې خاردار جاری، مور و لور در اوسه چا سره بیل کړي دي؟ در اوسه پورې مور لور له په ویزه تللې ده؟ پلار د لور ملاقات له په ویزه تللی دی؟ د دې بعد به ویزه جوړی کې د لور ملاقات کاوه. دا خو د رشته داری حال دی، لیکن د معیشت صورت حال دا دی چې کار و روزګار بند سو، خلک نفس تر غاړې پورې راورسېدی. تقریبا یوه درزن جرنیلان زما په یاد دي چې راغلی دي، وعده یې کړې ده چې موږ که بارډر بند کړي بیا به دلته متبادل روزګار موږ کوو. تی دا دومره خلک ناست یاست؟ دا زما خبره چې څوک اوري و هغو ته م وایم چې درننه د کارخانې په نامه په چمن کې یوه خښتۍ ښوول شوې ده د حکومت طرف، چیرې ولاړ سي؟ موږ چې خبره وکړو وایي دا ملکی مسائل دي، په دې کې تی کار مه لري. ولې نه لرو؟ په دې ملک کې موږ نه یو. یعنی تی به موږ وژنې باره به ملک تیاروي. ملک خو عبارت د ما و د تاسه دی. اوس دغه تورلینګیان د ملک وفاداره دي، او موږ د دې چمن د ښار د سیمې د دې بې وپایو غداران یو. د دې وطن د سړي مور بلل کیږي. دا مځکه زموږ مور ده، دا سیمه زموږ مور ده. پر دې باندې خاموشي هم جرم دی، په دې کې سلا ورکول هم جرم دی، دا کار کول هم جرم دی. د چمن د دې بارډر سه د کاله ما وزیر اعلی ته وویل، ما ورته وویل څوارلس عربه کالدارې ټکس دي مرکز له پنجاب اسلام آباد. په څوارلس عربه کې صرف 50 کروڑه موږ ته د کاله راکوه زموږ بس. څوارلسمه حصه یې راکوه یو عرب زموږ بس. لیکن یو ور پې حرامه ده. خواري زما و ستا ده، مځکه زما و ستا ده، خولې زما و ستا تویږي. دا پیسې ټولې دا څوارلس عربه ځي اسلام آباد، هلته د دوی پر عیاشۍ باندې خرڅېږي. که مې وژنې هم موږ حق لرو. یوه خبره دا چې زموږ رشته نسو کاټولی. الله رب العزت موږ ته حکم کړی دی، ان الله یأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربى. الله وایي قرابت مش کوه،
د پیغمبر علی السلام حدیث تی قرابت مشکوه سل من قطع که پیغمبر علی السلام فرمایلی چې څوک ستا سره د قرابت رسیش کوي د هغه سره غوټه کوه. نن زموږ ملکی پالیسی ده زما قرابت راش کوي ظلم دی که نه دی؟ د ایپسی والا پتی هیڅ نه کوي، په زور ووایست ظلم دی. او دویمه خبره دا ده چې د معیشت حق موږ لرو. نن موږ پر وچه ډوډۍ پورې آریان یو که نه یو آریان؟ لہذا دا زما حق دی دا چې هر څوک که په زور وي او که په دوکه و په پراړ د ما سه اخلي، زه پر دې باندې د دعوې حق هم لرم، د جنگ حق هم باندې لرم، د وینې د تویولو حق هم باندې لرم. که زما په مخ کې تور لنګۍ ولاړ دی، که ایپسي ولاړه ده، خدای دې وکړي چې هر څوک ولاړ دی، زه د دې خپل حق غوښتونکی یم. که علما دي، که تبلیغیان دي، که تجاران دي، که قومي مشران دي، دا د سیاسي پارټي وابستګي د بارډر په وجه په دغه مسله کې صرف پرېږدي. او دویم د قوم سه بالاتر د مفاداتو سه پر مټان دي نه او پاته څو د کلاشینکوفو رادارۍ دي نه او دغه رقم د ایپسیسه د مراعات نه اخې راودي وزي د الله د پاره د دې قوم پر ځوانانو دې یو څه رحم وکړي. د چمن خلق د رشتې حقدار هم دي، د چمن خلق د معیشت حقدار هم دي، چې هر څو جراپې په خوله کې ورکړي یوه نه یو ورځ به انشاءالله تا در ګریوانه نسي دا خپل حقوق به دسه اخلي.